د افغانستان په لویدیځ کې د هلمند ولایت مرکز لشکرګاه ښار دی، چیرې چې یو وخت به هره ورځ د جګړې او ناخوالو غږ ورڅخه پورته کېدی، خو اوس مهال له نیکه مرغه په یو تعلیمي ځای بدل سوی دی. هغه ځای چې هره ورځ ورڅخه د امن، پرمختګ او خوښۍ زیری ولاړیږي. هلمند ولایت نن د یو لړ شاندارو مراسمو کوربه و چې پکښې 3120 تنو دیني علماو د دین زده کړو د لویې دورې د اسنادو د ارزیابۍ ازموینه ورکړل. د ازموینې ملي ادارې مسؤلین وایي نن ورځ د نړۍ سره د سیال کېدو یوازینۍ لاره زده کړه ده، تر څو هیواد مو پر پښو ودرېږي او خود کفا سي. نو ټولو علمای کرامو ته یو خو د دې تسلي ورکوو چې انشاءالله دغه امتحان ډېر اسان دی، ځکه ډېر سهولتونه په نظر کې نیول شوي دي او دا به شفاف وي، په دې کې به هېڅ مشکل دا نه وي. د 3120 نفرو استخدام کړی او ملي ادارې ته مې دوی فرمونه سپارلي. لویې دورې فارغینو کله چې په موافقانه ډول امتحان بهیر تیر کړي، دوی ته به د لیسانس په کچه سند ورکول کېږي. په ورته وخت کې امنیه قومندان وایي د خپلو امنیتي سرتیرو په مټې بشپړ امنیت نیولی دی. د امنیتي کېنی د اختر در معلوم شو چې په ټوله شاوپا کې ما د کوچنک بارټک مانه اورېدی چې ما سې امر وسو ټولو داسې پلی کوي، نو واقعي منظم الحمدلله برابر دی. بل لور ته بیا دې ازموینې ته راغلي علما د ازموینې په ترسره کېدو خوشي شي. عصري علومي ویلي دي او ديني علومي کې مې هغه د عالمیت دري د دورې هغه سند ترلاسه کړی دي او هغه لرمه په لاس کې. خدمت دنیا ته ښکاره شي، دا زموږ د علم سلسله او مختګ دنیا ته ښکاره شي چې د افغانستان علما داسې مختګ لري او امارت اسلامي دونه مختګ کړی دي. طبعا چې د ولس او د خلکو ته چې عمل منفي ځایونه یې موږ وسطوانو طاقت کوي، باید خدمت ورته وکړو. د خپل د علم سیستم موږ په وسطوان کې باید خدمت ورته وکړو. هلمند ولایت کې داسې مهال د ازموینې ملي ادارې لخوا د څه باندې 3000 کسانو څخه ازموینه اخیستل کېږي، چې هلمند ولایت ته د اسلامي امارت په راتګ سره د مرکزي حکومت پاملرنه زیاته سوې ده.